أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطلقات وطلاق كريشي خزي يتربصن بانتظار بأنفسهن فخلو زانن بان ثلاثة قروء ددرو حيزو بوري. ولا يحل لهن أو حلال ندر ديو دفارا أن يكتمن داتي دي فتك ما هغس خلق الله تفيدا كري دي الله فاك في أرحامهن ددي فاغي رحمونك ددي فخيتك إن كن يؤمن بالله كشري دي فالله باني إيمان درنك واليوم الآخر وفور الزاخرة باني وبعولتهن أو خواندان ددي أحق زياد حق دار دي بردهن فواپس دات لرو ددي واغيتا في ذلك بدق عدتك إن أرادوا كشري دي إرادة وكي إصلاحا دوا فسيد سلحي ولهن أدري خذ دفارا مثل الذي فمثل دهاغ حقوق دي عليه النتي فدي باند دي بالمعروف بخي تاريخي باني وللرجال يود سعو دفارا عليه النتي فدي باند درجة درجة داو تتوالى لي والله عزيز حكيم أول هزور والأود حكمة خاون لي الطلاق مرتان تلاقي رجعي دودي فإمساك النفس ياخو بيا هسار ولد بمعروف فخي طريقي سرا أو تسريح يا أزاد ولد بإحسان فور إحسان سرا وبخ طريقي باني ولا يحل لكم أو حلال ندي إيخا وندا نستاسو دفارا أن تأخذوا كي تاسو أخلي مما دهاغ مهروننا آتيتموهن كي تاسو وركلا ديوتا شيئا سشي إلا مگر أي خافا دا كتر دوانا يريغي ألا يقيما كي دوانا بقايم ونساتي حدود الله ده الله مقرر شوي حدود فإن خفتم فسكتر تاسو تخطروي أو يروي ده دي خبري ألا يقيم حدود الله كده بقايا منساتي حدود ده الله فاك فلا جناح عليه ما نشتري فده دوار ما نسبنا فيما فاغ سورة اهتدت به كفي ديور كده خذا به دي سريتا تلك حدود الله ده الله ده دين پولي دي ده الله حدود مقرر كريدي فلا تعتدوها پس داغين تجاوز مكو داغين ما أولي ومن يتعدى سوك واغفتو حدود الله دا الله دا حدودنا فأولئك هم الظالمون پس هم داخل الظالمان دي والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء أو طلاق الشيء زنانا دب انتظار كي فخفل زانون من دي دري وحيد بوري مخيات الله جل شانه ده طلاق ذكر وكو وين عزم الطلاق كتير ده دغي قسم خللون ده دي إرادة وعزم ده طلاق انو الله جدينو هغبوها ده وعلم والدات والطلاق وركو انو اسبدا خذ عدة تيري او دا عدة فاعتبار سرا ده خذو مختلف اقسام دي يو هغا خذ ده چې دې ته دا ماهواري بیماری راځي حیض چې کومه وینئ هغه دې ته راځي نو دا به چې دې ته طلاق میلاو شي نو دا د دې عدت درې حیضه دی دا چې د درې حیضه دې تېر کړو درې پیرې دې ته ماهواري بیماری راغله په درېیم پیر ختم شوله دا د عدت نه ووتله دویم هغه ښځه ده چې هغې ته ماهواري بیماری نه راځي د ماشوموالي د وجې نه ډېره ماشومه ده د هغې د وجې نه یا د ډېر بوډاوالي د وجې نه ډېره بوډۍ ده نو عام طور عموما پچپن یا ساټ سال ته چې ورشي بیا دغه بیماري چې دی نو هغه اکثر عام طور منقطع شي نو دغې حالت ته ورسي دې ته بیا آیسه ویلی شي او دا ماشومه دې ته صغیره ویلی شي نو د دې عدت درې میاشتې الله په سورة طلاق کې ذکر کړی دی اوس که دا ښځه حامله وي ماشوم بیماره ده نو بیا د دې عدت وضعه د حمل ده چې کله دغه ماشوم پیدا شو نو د دې عدت به ختم شي دا هم الله چې دی نو هغه په سورة طلاق کې د دې ذکر راغلی دی بیا دا په هغه صورت کې دي چې کله د دې دواړو د یو بل سره میلاب شوی د ښځې خاوند عام طور زموږ په عرف کې نکاح شوی او د نکاح نه پس چې دی نو هغه واده هم شوی ښځه خاوند میلاو شي دا په هغه صورت کې که بالفرض خاوند د ښځې سره نه میلاو شوی نو بیا په دغه صورت کې به د ښځې باندې عدت چې دی نو هغه نشته دی دا ټول سورة احزاب کې سورة طلاق کې او دلته په دې سورة نساء کې الله جل شانو دا احکام ذکر کړي دي
دلته کې الله جل شانو د دقې خځې عدت ذکر کوي چې کومې ته دا ماهواري بیماری راځي. نو الله ځکه فرمایي والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء، دا طلاق شوي ښځې دي به انتظار کوي په خپلو ځانونو باندې د دریو حیزو پورې. ولا يحل لهن او حلال نه دي د دې ښځو دپاره ان يكتمن چې دي پټ کړي ما هغه څه خلق الله چې الله پیدا کړي دي في ارحامهن د دې په رحمونو کې. او دې له دا نه ده مناسب، دا جایز نه ده د دوی دپاره چې دې هغه خپل حمل چې دی نو هغه پټ وساتي، چونکه په ابتدا کې د حمل پته چاته نه لګي، صرف دقې ښځې ته پته لګي. نو که په ابتدا کې دې ته طلاق میلاو شي نو دې له پکار نه چې د خپل حمل پټ کړي، بلکې دا د هغې اظهار وکړي چې زما حمل دی، زه له دې خاور نه حامله یم، زما عدت چې دی نو هغه وضع د حمل دی. دا نه چې بس هغه حمل پټ کړي او د بل سړي سره نکاح چې دی نو هغه وکړي او بیا چې دی نو هغه ته چې دی نو د هغې نسبت کوي، نو دا هم بده او ناروا خبره ده. د دې وجې نه دې له نه دي پکار چې د خپل رحم په رحم کې چې د دې کوم بچی دی هغه پټ کړي، ځکه دا الله پیدا کړی. ما خلق الله فی ارحامهن، په کوم صورت کې؟ ان کن یؤمن بالله والیوم الاخر، په هغه صورت کې چې دی په الله او په آخرت باندې ایمان لري. نو که دا شرط پکې نو اله به دي نه پټی، او که نه یې پکې نو بیا به دي د خپل عمل چې دی نو هغه پټی. نو ګوره څومره لوی شرط او قید ورسره الله چې دی نو هغه ولګو. اوس کومې ښځې چې خپل حمل پټوي نو ګویا کې د هغو په الله او په آخرت باندې سره جدي نو ایمان نشته دی. اوس د عدت دا زمانه ده، او دا ښځې چې دی نو هغه نکاح کول غواړي، یا د عدت نه پس، یا چې دی نو هغه په دې عدت کې دننه دي غواړي چې مونږه رجوع وکړلې، نو وایي وبعولتهن احق بردهن، د دې هغه خاوندان هغه ډېر حقدار دي د دې په واپسۍ باندې. فی ذلک، په دغې موده کې، ان ارادو اصلاح، که چېرې دې اراده لري د اصلاح او د صلح، ځکه چې دا سړی به اوس که د دې ښځې ته رجوع وکړي خو بهتره خبره ده، ځکه دېره در مزاج نه واقف دی، هغه د دره مزاج نه واقفه ده. اوس که دی نوې ښځه کوي نو کېدای شي د دواړو د یو بل سره اتفاق رانه شي، برابري رانه شي، یا په دې کې مختلف مسایل نور کېدای شي، یا دغه شانتې هغه ښځه نوې خاوند کوي نو بیا به چې دی نو هغه د یو بل سره کېدای شي موافقت دغه را نه شي. د دې وجې نه الله فرمایي چې دا زوړ ښځه خاوند په دې عدت کې دن نه دن نه که د اصلاح اراده د دوی وي نو دوی زیات حقدار دي چې دی یو بل ته رجوع وکړي، او دی چې دی نو هغه واپس دغه ازدواجي حیثیت سره یا د عدت نه پس دی چې دی نو هغه نکاح وکړي، تجدید نکاح وکړي، نوی مهر مقرر کړي، جو په دغه صورت کې هم چې دی نو هغه جایز دي. او بیا په عربو کې دا و چې هغو به د ښځو حقوق نه منل، نو په دې آیت کې الله دا وښودل چې د ښځې او د سړي حقوق د یو بل سره برابر دي، څنګه چې د ښځې حقوق دي دغه شان دي د خاوند حقوق. البته دومره ده چې د زندګۍ په دې ژوند په دې سفر کې الله جل شانو د نارینه او د سړی په دې ښځو باندې نگران مقرر کړی دی، ځکه د هغې عقل کم وي. نو که دا سړی نگراني نه کوي نو دا زنانه به چې دی نو هغه ډېر زر چې دی نو هغه د لارې نه غورځېږي او خوییږي به او ګمراه کېږي به. نو ځکه الله فرمایي وللرجال علیهن درجه، د دې ښځو دپاره الله چې دی نو هغه یوه درجه مقرر کړې ده، او په دې باندې الرجال قوامون علی النساء. سورة نساء په آخر کې به بیا الله جل شانه ذکر کړي چې سړي دا الله نگرانان مقرر کړي دي په دې ښځو باندې. والله عزیز حکیم، او الله زور ور دی او حکمت والا ذات دی. اوس اول خو د طلاق د لفظ په خوله باندې او په ژبه باندې راوستل نه دي پکار، ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دا ابغض المباحات، الله پاک ته په مباح څیزونو کې د ټولو نه بغض چې د کم څیز سره دی نو هغه د طلاق سره دی. د دې وجې نه د زیر سره تذکره نه ده پکار په خپل افس کې او په خپل مینځ کې. ها البته الله جل شانو د ضرورت او د ډېر زیات سخت حاجت په وخت کې چې دی نو هغه د دې ذکر چې دی نو هغه کړه، چې کله ډېر مجبور شي انسان او نوره څه لارې نه وي نو بیا چې دی نو هغه دغه بهترین صورت دی. بس ښځې لارې دي ازاده کړي، هغه دې ځانه بل ځای کې واده وکړي، ته ځانه بله ښځه وکړه، ستا دپاره ښځې ډېرې دي، هغې دپاره خاوندان ډېر. نو الله فرمایي چې طلاق اول خو ورکوئ مو، او که ورکوئ نو بیا طلاق رجعي ورکړي. الطلاق مرتان، طلاق رجعي دوه دي. د طلاق دوه قسمونه دي، یو طلاق دی دی نو هغه صریح طلاق هغې ته مونږ ورکړو، هغه دا چې ته د طلاق په الفاظو سره هغې ته طلاق ورکړي چې ته په ما باندې طلاق یې، دا صریح الفاظ دي.
بیا یو کنایی الفاظ دی چې پټ داسې یو لفظ استعمال کی چې داغه تعلق د سړی د نیت سره. مثلا تا خلی ته په قار کې وی چې زه د پلار کړم، یا چې دی نو تا ورته وی چې زمانه جدا شه، یا داسې الفاظ دی استعمال کړو، نو بیا به د خاوند د نیت اعتبار وي. که دا وی چې زما اراده رضی نه د طلاق وه، نو دا ښځه به باینه شي. طلاق باین دې ته ویلی شي چې دا ښځه دا خاوند اوس د دې ښځې سره میلاویدی نه شي تر څو پورې چې ورسره نوی نکاح نه یې کړی او نوی مهر نه یې مقرر کړی، بل خاوند ته په دې کې ضرورت نه راځي، حلالې دي. او طلاق رجعي چې کوم دی، نو په هغې کې د خاوند ته الله اختیار ورکړی. طلاق رجعي دې ته ویلی شي چې یو طلاق ورکړي، په دې یو طلاق ورکولو سره دا درې حیضه چې کله درې ښځې تېرېږي، په دې درې حیضه کې دننه دننه دا سړی د خپلې ښځې ته رجوع کولی شي بغیر د نکاح نه، بغیر د سره دې سره ته وویلی شي چې راجعتو کې ما تا ته رجوع کړې ده، یا د هغې سره میلاو شي، یا یې ښکل کړي، یا چې دی ځان ته رانږدې کړي. نو دا صورتونه ټول دي، دی نو هغه د رجوع صورتونه دي. او د دوو پورې دی خاوند ته اختیار دی چې دوه طلاق ورکړي، په دوو کې هم ده ته اختیار دی. نو الله ده ته فرمایي که طلاق ورکړي اول خو ورکوم، که ورکړي نو الطلاق مرتان. طلاق رجعي دوه دي، دوه پېرې طلاق د دوو نه زیات مه ورکوه، ځکه چې کېدای شي ته بیا پیمانه، بیا افسوس کې، او بیا خفی، او بیا وروسته ستا سره جدی نو هغه د حلالې نه علاوه څه صورت نه جوړېږي. نو د دې نه بهتر دا ده چې یو طلاق دې ښځې له ورکړه، او دا ښځه پرېږده چې دا عدت تېر کړي، نو بیا هم تا ته مقش دی. که عدت نه پس سره دې سره نکاح کول غواړي، نو صرف نوی مهر به مقرر کړي او نوی نکاح به وکړي، نور به کې څه صورت نشته. او که ته درې طلاقه په یو ځای باندې ورکړي، نو بیا به جدی نو ستا لپاره مسله ګرانېږي. بیا به دا ښځه جدی نو د بل خاوند سره نکاح کوي او حلاله به کوي، او بیا هغې ته څوک عام طور دسې جوړ هم نه. نو د دې وجې نه دوه طلاقه ورکول په کار دي، په دې کې ډېر احتیاط په کار دی. عام طور خلک تپوس نه کوي، په قار کې طلاق ورکړي، بیا راشي، بیا یې خپوي او ژاړي، و زما خو اوس بچي دي او دا چل دی او دا چل دی، لکه نه تا مخکې ولې سوچ نه کوو. اول به دې تپوس کړی چې زما داسې مسایل دي، د دې امام او د دې ډاکټر نه خو څوک خپل مسلې پټولی نه شي، په کار دي چې د هغه سره سړی مشوره وکړي. ډاکټر سره جسماني، د امام سره، د عالم سره روحاني تعلق د ده وي چې یاره زما داسې مسایل دي، زه په دې صورت کې څه چل وکړم، ما له څه په کار دي. نو بهترین کار دغه دی چې سړی مشوره وکړي په ابتدا، هغه به ورته څنګه څه حل وکړي. الطلاق مرتان، طلاق رجعي دوه دي. نو بیا به د هغې نه پس څه دوه صورته دي. فامساکم بمعروف، یا خو د دې حساره ول دي د خپل ځان سره په ښې طریقې باندې، یعنی که ته ورته بیا رجوع وکړې د ځان سره یې اشاره کړه، او تصریحم به احسان، یا د دې ازادول دي او پرېښودل دي په ښې طریقې باندې، یا یې په ښه طریقه باندې رخصت کړه چې ځه اوس زما استاد تعلق چې دی نو ختم شو، ته بل ځای کې ځان نکاح کولی شي. مخکې الله ذکر کوي په جاهلیت کې دا دور و چې هغو به ته هغه مهر چې کوم و هغه به دې په زور زبردستي اغوستو، مهر به یې ښځې نه ورکوو. الله فرمایي چې داسې مه کوئ. ولا یحل لکم ان تأخذوا مما آتیتموهن شیئا، ای خاوندانو ستاسو دپاره حلال نه دي چې تاسو د دې ښځو نه د مهر نه څه شی چې دی نو هغه د دې طلاق په بدله کې واخلئ، تاسو دپاره دا جایز نه دی. هو یو صورت پکې الله جایز کړی دی، الا ان یخاف ان لا یقیم حدود الله، مگر دا چې دې دواړو ته یره وي چې دې به د الله هغه حدود او د دین هغه مقرر شوي حدود به قایم ونه ساتي، نو بیا په دې صورت کې خاوند ته اختیار شته چې دې طلاق نه ورکوي حتی کې دا ښځه د مهر سیسا یا پوره مهر چې دی نو دې خاوند ته حواله کړي او دې ته خلع ویلی شي. خدا به په هغه صورت کې چې ګناه د ښځې له طرف نه، د ښځې له طرف نه، ښځه چې دی نو هغه خوشحاله نه ده د خاوند سره، او خاوند چې دی نو هغه وایي که زه تا له طلاق درکړم اوس خو ګرانه ګراني ده، زه به دوباره واده کوم او خرچې به نو زه به په څه باندې واده کوم، لهذا زه چې دی نو هغه تا له داسې طلاق نه شم درکولی. او ښځه حق نوم د خدای دی، هغه وایي زه ستا سره پاتې کېږم نو او ماله به طلاق راکړي. جدید دواړه چې دی نو هغه کښېني وایي داسې کار به وکړو چې زه به نوی واده کوم که نه به کوم، بالکل به کې نو ته داسې کار وکړه چې ما ته د دې مهر صحیح څه پرېږده، یا نیم مهر راته پرېږده، یا پوره مهر پرېږده، زه به تا طلاق کړم جو په دې باندې به زه ځانه بل واده وکړم، او ته تا له خو بازې هم بل سړی مهر کوي او ورڅه بدله کوي جو ته په هغه پسې ځه. نو دې ته خلع ویلی شي. خو دا به دا خاوند لپاره به دا مال اغوستل په هغه صورت کې جایز وي چې کله ګناه دې ښځې ته وي، او که خاوند ته ګناه وي او ښځه چې دی نو هغه په دې باندې مجبورۍ چې هغه دې ته تیاره شي، نو بیا ګوره د دې لپاره جایز نه دي چې دی دغه واخلي، دغه مال هغه د هغې نه واخلي. فإن خفتم ألا يقيم حدود الله، پس کچری تاسو ته یره وي چې تاسو به قایم ونه ساتئ د الله حدود، نو فلا جناح علیهما، نشته دی څه ګناه په دې ښځې باندې. فيما په هغه صورت کې افتدت به، چې فدیه ورکړي دا ښځه د خپل ځان په دې طلاق سره، نو طلاق په بدله کې دا ښځه مال ورکړي چې زه دا مال والا ما له طلاق راکړه
خبر بخدن شي نو په خلع سره هم طلاق با انتظار نو هغه واقع شي او دا خزه خوند یو بل جدا شي کدي دوباره بیا دی یو بل سره دغه کول غواړي نو بیا به یو بل سره تجدید نکاح او نوې مهر به دي نو هغه مقرر. الله فرمایي تلک حدود الله دا د الله د دین حدود دي د الله د دین پولې دي فلا تعتدوها پس خبردار د دینه ګورې وانه وړی شرته ومن يتعد حدود الله فاولئك هم الظالمون او څوک چې د الله د دین د حدودو نه تجاوز کوي او اوړي نو دا خلک ظالمان دي. نو اے انسانه یا اے خاونده یا اے ښځې که چېرې د الله د حدودو نه واغوښتې نو ظلم به وکړي او والله لا يحب الظالمين الله ظالمان دي دینو هغه نه خوښي. نو دا الله چې دی نو هغه د طلاق متعلق احکام ذکر کړل مخکې هم نور احکام دي دینو هغه ذکر کړي. والمطلقات او طلاق شوي زنانه يتربصن دي به انتظار کوي بانفسهن بخپلو ځانونو باندې ثلاثه قروء د دریو حیضو پورې ولا يحل لهن هو حلال ندي د دې لپاره ان يكتمن دا چې دي پټ کړي ما هغه څه خلق الله چې الله پیدا کړی دی في ارحامهن د دې په رحمونو کې ان كن يؤمن بالله کچر دي ایمان لري په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې وبعولتهن او خاوندان د دې ذات حق دار دي بردهن په واپس کولو د دې هغې ته ان في ذلك بدي مدكين ارادو كثير دي اراده كي اصلاح عند اصلاح ولهن مثل الذي يود دي خذو دبارا فمثل ده هغي بان دي حقوق دي عليه النشي بدي خذو بان دي بالمعروف دي دستور موافق بخط طريق بان دي خذو دبارا جي كم حقوق دي نو پسلو بان دي سلو دبارا دقا شانتي آغا حقوق دي سلو بخذو بان دي هم دي ديو بالبان دي حقوق وللرجال يود سرو دفار عليهن فدي خذ بان درجة درجة داوت توالره والله عزيز حكيم والله زور وال أو حكمة وعلى ذاته. الطلاق مرة أن طلاق رجع دولي فإمساك بمعروف فسياق إسار واللي بقي طريق باني أو تسريح بإحسان يا أزاد طريق ودل في إحسان سرا ولا يحل لكم أو حلال نديس تاسر فار أن تأخذوا ذات تاسو واخلي مما ده سنه اتيتموهن كتاب ورقل ديوت ده مهرون شيء انت شيء الا مگر اي خاف ده كثير دي دوان يريغي الا يقيم حدود الله دي بقائم ونسات ده الله ده دين قل اذا الله حدود فان خلتم بس كثير تاسو تيروي الا يقيم تاسو بقا دي بقائم ونسات حدود الله ده الله ده دين فل فلا جناح عليهم ان اشتري سغنا بدي دوانو بان فيما فاو سكي افتدت به چه خذ مال ورکی به پدی سرا جدا شی تلک حدود الله دا د الله د دین حدود دی پولی دی فلا تعتدوها پس دا غینه ماوړی ومن يتعد حدود الله يسوك واغتو د الله د حدودنا فاولئك هم الظالمون پس هم دا خلق ظالمان دی.